سلامونه او نیکې هیلې د یوټیوب چینل ټولو درنو غړو ته او همدارنګه د لینک ای کامرس سټوډنټس ته نن موږ تاسو دا وایو چې څنګه کولی شو د راکټ سورس ټول نه افیکټیو استفاده وکړو. ها راکټ سورس څه شی دی؟ راکټ سورس په حقیقت کې یو ټول دی چې د دې ټول نه موږ تاسو د څه شي لپاره استفاده کوو. هر هغه کله چې موږ تاسو د سپلایر سره کانټاکټ ونیول او د سپلایر نه مو څه وکړه چې کوم اپروول مو حاصل کړه، د هغې نه وروسته موږ تاسو ته به سپلایر څه کوي، خپل د دې پروډکټس شیټس چې کله پرووایډ کړه نو امکان لري چې په هغه کې 15 پروډکټس وي، امکان لري 10 پروډکټس وي، امکان لري چې 10,000 پروډکټس وي. نو مونږ تاسو د سافټویر نه هغه کله استفاده کوو، هغه کله مونږ تاسو د سافټویر نه استفاده کوو چې کله د نمبر آف پروډکټس زمونږ تاسو څه وي مور دین 100 وي. نو بغیر له هغه معمولا مشوره دا وي چې کله نمبر آف پروډکټس لیس دین 100 اوسیږي، نمبر آف پروډکټس لیس دین 100 وي، نمبر آف پروډکټس لیس دین 100 وي. مونږ همیشه مشوره دا ورکو چې تاسو مینولی فلټرایزیشنز وکړئ، بغیر له هغه چې د 100 نه زیات وي نو سافټویر بیسډ آپشن دی. ها نو نن زه به تاسو ته انشاءالله داسې چې کوم سافټویر بیس دی چې د دې استعمال څنګه کیږي نن به تاسو ته وښودل شي. ها څرنګه چې تاسو ته معلوم دی په بازار کې چې کوم ټولز موجودیت لري عموما ډول په دوه قسمه دی. یو کېدای شي چې شیر بیسډ وي، یعنی د یو ټولز نه مور دین یو کس استفاده کوي، یا دا چې د انډیویجوالي وي. نو ادوار ستاسو د فاینانشل سټیټس پرې اړه لري چې تاسو کوم کولی شئ چې کوم فاینانشلی ښه او انډیویجوالي وکړئ، کنې شیر بیسډ کولی شئ. دلته تاسو ته د راکټ سورس ټول ښکاري. نو په دې قسمت د هولسیل به انتخابوئ او راځئ پر نیو سکین کلیک کوئ. د هغې نه وروسته کولی شئ چې هغه اکسل فایل دلته انپوټ هم کوئ، یا دا چې پر دې به سمپلی کلیک کوئ او راځئ چې کوم یو ستاسو اکسل شیټس دی پر هغه به تاسو کلیک کوئ. د هغې نه وروسته راځئ پر نیکسټ آپشن کلیک کوئ. ها په ایکسل شیټس کې چې کوم یو دی مهم کوم ډیټا لازمي ده. لومړی چې کله د سپلایر نه تاسو شیټس راخلئ په هغه کې یو پی سی کوډ کمپلسري ده یو، او د هغه کې ستاسو باید د هولسیل پرایس هم موجود وي. دغه دوه نه بغیر تاسو نشي کولی چې د دې سافټویرز نه استفاده وکړئ. نو لومړی به چې کدی قسمت کې راځئ پروډکټ آی ډي کوډ پر دې به کلیک کوئ او کوشش کوئ چې دغه چې کوم د ایکسل شیټس دی ستاسو دغه ټاپ کې هغه ډیټیلز وي، په دې کې د کوم پروډکټ ډیټیلز نه وي، یعنی دغه دویم رو چې ده په اول کې باید نه وي، باید په اول کې ستاسو څه شی وي، ستاسو دغه چې کوم ایکسل شیټس کې دی لیکلي، مثال لکه پروډکټ نیم، یو پی سی کوډ، آیټم کوډ یا د دوی پرایس، دا ټول شی پکې لیکلي. نو اوس دلته راځم پروډکټ آی ډي کالم دلته به پر دې کلیک کوم. نو یو پی سی کوډ دې کلیک کوم. که ایروپین کنټریز کې کوئ نو بیا هلته ای این نمبر استفاده کوئ. بل کاسټ کالم دی ستاسو د هول سیل پرایس دی چې کوم پرایس کې تاسو پروډکټ پرچیز کوئ. نو دلته ګوره دوه آپشن دي. یو خو که ان کیس که یو کس د 11 نه کم پروډکټ رانیسي $33 دوی حسابي، او که ان کیس د 12 دغه نه زیات واخلي دوی ته به څومره حسابیږي $30. نو زه دغه کالم چې کوم یو دی دا انتخابوم. قسمت د قیمتو دلته راځم لیکم 12 اور مور، پر دې انتخاب کې نور متباقي چې کوم یو دی دومره کمپلسري یا لازمي نه دي، تاسو کولی شئ چې دا نور څه وکړئ ریموف کړئ. نو پر نیکسټ راځئ. د هغې نه وروسته چې کوم شی ډېر اهم دی هغه څه شی دی مارکیټ پلیس دی. موږ تاسو غواړو چې د کوم مارکیټ پلیس ډیټا را کلیکټ کړو. نو واضح خبره ده چې موږ تاسو د یو ایس مارکیټ کې دی، پر دې به کلیک کوو او سټارټ به سکین. د دې نه وروسته چې کله سکین ختم شو تاسو ته ګوره دلته ډیټا ښکاري. کومه ډیټا تاسو ته ښکاري؟ دې ډیټا کې ګوره تاسو ته ښکاري چې دې تقریبا 22 پروډکټس
مطلب دوی فلټرز کړه خو پکې 12 دانې ایررز دي. د دې 12 ایررز ولې دي زه به ان شاء الله د ویډیو په جریان کې تاسو ته ښکاره کوم. په همدې خاطر زه وایم چې مینولی نسبت په سافټویر ته که د کوانټیټیز خبره نه وای بیسټ دی. د هغې نه وروسته تاسو به راځئ پر ریزلټ څه کوئ کلیک کوئ. ها چې کله ریزلټ تاسو کلیک وکئ نو سمپلی دلته څومره پروډکټس دي تقریبا 2 دانې پروډکټس تاسو ته ښکاري. ها اوس نو چې کله 2 دانې پروډکټس دي نو پر دې پروډکټس به تاسو څه کوئ سمپلی نور د دغه ځایګي نه هم کولی شئ د دې ټولز نه څه وکئ استفاده وکئ. ها څنګه استفاده کوئ ګوره دې قسمت کې زه تاسو ته نن ورځ تر ټولو مهم خبره زه تاسو ته یاداوري کوم هغه دا ده چې د فاینلایزیشنز پروسس کې مونږ تاسو 2 اهم میټریکس لرو. چې شي میټریکس یو میټریکس چې شي دی چې پروډکټ باید پروفیټیبل وي صحیح ده. دویم میټریکس زمونږ تاسو چې شي دی چې باید پروډکټس وینینګ وي. چې شي وي پروډکټس وینینګ پروډکټس وي. په پروفیټ کې مونږ تاسو بیس چې کوم یو دی کولی شو چې د امازون FBA revenue calculator نه استفاده وکړو. الان چې دا ټولز هم لري خو معمولا د دې کې لازمي نه ده چې استفاده وکړي. معمولا ډیټا دومره پراپر خوندوره ډیټا نه ښیي مونږ تاسو ته صحیح ده. نو که مونږ تاسو فلټرایزیشنز کوو په فلټرایزیشنز کې یعنی د فاینلایزیشنز پروسس کې یو شی پروفیټیبل دی چې هغه کولی شئ تاسو د امازون FBA ریوینیو کلکولیټر نه استفاده وکړئ چې زه به نیر فیوچر کې به انشاءالله د دې هکله به هم ویډیو جوړوم. خو فی الحال مونږ تاسو په فاینلایزیشنز کې د ټول په وسیله د وینینګ پسې ګرځو صحیح ده. ځکه دلته مونږ تاسو څه کوو د انالیسس پروسس اجرا کوو انالیسس یا سمپلی مونږ تاسو څه کوو فلټر کوو. ها په دې کې مونږ تاسو ته لازمي 2 مهمې موضوعګانې دي. لومړنۍ موضوع چې کوم یو د مونږ تاسو مرتبط په سیلز ده. هر کله چې فلټرایزیشنز کوو کوم میټریکس دی لومړنۍ سیلز ده. سیلز نه مراد چې شی دی هغه ساده خبره مونږ تاسو چې شی وایو BSR یعنی دی پروډکټس باید BSR فلټر کو. اوس دلته چې دا کم 2 پروډکټس دي نو obviously دي چې دا ټول پروډکټس نه خرڅيږي په امازون کې متوجه یاست. نو مونږ تاسو څه کوو د قسمت کې راځو SN کې کلیک کوو دلته لیکو BSR پر دې قسمت د BSR کې کلیک کوو او دې لیکو چې less یا equal یعنی BSR باید د دې نه ټیټ وي چې BSR یو دانه نیسو مونږ تاسو minimum BSR چې کم یو نیسو 80,000 دی 80,000. اوس به یو دا ذهنیتونه کې راشي چې مونږ خو maybe ویل 40,000 60,000 ځکه هولسیل کې که یو پروډکټس کې 50 دانې هم خرڅیږي 50 دانې هغه هم مونږ کنسیډر کوو. وجه چې شه ده چې بیا د هغې کمبینیشنز مونږ څه کوو جوړوو. نو پر دې تاسو اپلای کوئ صحیح شو. نو دلته به تاسو ته څه کې فلټرایزیشنز راځي. نو مونږ تاسو ته څومره پروډکټس پاته سوه 28 دانې پروډکټس پاته شو متوجه سولئ 28 دانې یعنی په دې کې هغه پروډکټس مونږ ته راووتله چې اټلیسټ منیمم 40 دانې په امازون کې خرڅیږي. د هغې نه وروسته مونږ تاسو نیکس چې کوم فلټرایزیشنز پروسس کې دی د سیلز نه بغیر مونږ تاسو چې شي پسې ګرځو کمپټیشن. یو جنس دی د میاشت 1000 قلمه خرڅیږي خو که په هغه کې 1000 دانې سیلره واوسیږي نو هغه کې به څه ګټه. نو مونږ تاسو د کمپټیشنز به هم پسې ګرځو. نو کمپټیشنز کې چې کوم یو مهمه نقطې دی اول چې شه دی نمبر آف FBA سیلرز یعنی مونږ تاسو دې کې ګورو چې په دې کې څومره FBA سیلرز موجودیت لري. نو تاسو به دې قسمت کې راځئ دلته به لیکئ FBA new FBA offers دلته لیکو مونږ وایو چې څومره وي ګریټر یا ایکوال ټو یعنی زیات وي یعنی په دې پروډکټس کې باید اټلیسټ منیمم 3 FBA سیلرز باید موجود وي.
د دې کرایټریا په سیټ کولو سره تاسو ته څومره پروډکټس پاتې شو؟ 7 دانې پاتې شو. بیا نه د هغه نه وروسته یو بله کرایټریا هم ده چې د کمپټیشن سره څه شی دی؟ مرتبط دی. ښه دا څه شی دی؟ زه به یې تاسو ته ښکاره کړم. هغه څه شی دی؟ نمبر آف competitors. نمبر آف څه شی دی؟ competitors دی. یعنی بای باکس چې کله یعنی دغه چې کله کمپټیشنز روان دی یعنی په دې پروډکټس کې باید اټلیست منیمم 3 کسانو سره باید څه وي؟ بای باکس موجودي. ځکه که د هغه نه کم واوسیږي نو په حقیقت کې سره کم دی چې په هغه کې امکان لري تنها ایکسکلوسیو آفر واوسیږي، امکان لري چې داسې وي چې پکې برانډ موجودي، امکان لري پکې امازون موجود ولري. نو دې حساب سره چې کله د بای باکس روټیشن اټلیست 3 کسانو سره وي هغه ډیټا مونږ تاسو ته یعنی مونږ ته د دې چانس ته چې په هغه پروډکټس کې داخل شو. نو دلته لیکم 3 صحیح شو یعنی equal greater than 3 صحیح شو. او همدا رقم چې د FBA سیلرز مو موبایل equal and greater than 3 او د بیسار به هم زه ولیکم. بیسار مونږ تاسو ویلی و چې څومره سي smaller یا equal to 80,000. اوس به زه دلته راځم په دې قسمت کې لیکم competitors او دلته لیکم چې باید څه شي وي greater یا equal to 3 وي. دا زه پرې اپلای کوم. د اپلای نه وروسته ماته څومره پروډکټس پاته سوه؟ 6 دانې. اوس دغه 6 دانې پروډکټس چې پاته سوه د دې نه انډیویجولي مونږ تاسو څه کوو؟ د انالیسس کوو. انډیویجولي انالیسس مراد دا دی چې مونږ تاسو به نیسو هماغه خپل کرایټریا یې پر دې لګوو چې د دې بیسار څنګه دی. بیسار خو د معلومات شته. مثال د دې خبره امازون شتون لري نه لري، برانډ شتون لري نه لري، مثال بای باکس د چی شي څنګه دی، پرایس څنګه دی، پرایس وار شته نشته. بل مسله دا ده چې آی پی کمپلین شته که نشته، او بل لکه د روټیشن څنګه مسله ده مونږ ته ځای شته او که نه. ښه اوس همیشه هر کله چې یو ټولز استفاده کوئ اصول د ټولز دا دی چې تاسو په دې خاطر وګورئ چې اوکې دغه چې کوم 6 دانې پروډکټس پیدا شي آیا واقعا دغه پروډکټس چې کوم ټولز استفاده کړی دی یا چې کوم کرایټریا سیټ شوی ده پراپر ده او که نه. بیسټ آپشن چې شی دی همیشه کوشش دا کوئ چې خپل مینول یعنی سافټویر ریزلټ کمپیر کوئ د چی سره؟ خپل د مینول ریزلټ سره. زه اوس ګورو تاسو ته ښیم دلته به زه راشم همدغه چې کوم برانډز دی د برانډ نوم به زه راواخلم. برانډ نوم اکوا جوګر دی. دلته زه لیکم اکوا صحیح شو. پر دې زه کلیک کوم. انشاءالله به ډېر نږدې کې زه تاسو ته د مینولی فلټرایزیشنز پروسس به هم درته وښیم چې هغه بیسټ دی. نو فی الحال به یو پروسس په مینولی کې چې شي دی چې موږ کله برانډ پیدا کوو د بیسټ سیلرز باندې کلیک کوو. چې کله مو کلیک وکړئ موږ تاسو ته هغه پروډکټ په ټاپ کې راځي چې کوم سیلیبل پروډکټس وي. اوس ګوره دا پروډکټس 300 قلمه خرڅېږي، دا د بل برانډ دی. ښه دا هم 200 خرڅېږي، دا 200 خرڅېږي، 3 دانې شوه، دا 10 4 15 دانې دا هم خرڅېږي، 6 دانې پروډکټ شوه. نو دلته زموږ تاسو سره څو پروډکټس دي؟ 6 دانې پروډکټس دي. متوجه شولې؟ څو دانې؟ 6 دانې پروډکټس دي. اوس که په دې ځای کې متوجه سوي یاست پرپل والا 2 دانې دي، یو دا دی او یو دا پرپل دی، او دلته تاسو سره پرپل 2 دانې دي، شنه هم 3 دانې دي او یو دانه هم دغه پروډکټس دی. نو یعنی مکمل زمونږ تاسو 1 2 3 4 5 او 6 دانې
پروډکټس چې کوم یو دي دا سیلیبل پروډکټس دي. دا مخکې یادوري ما کړې و چې ما ویل چې کله مونږ تاسو فلټرایزیشنز پروسس کوئ په یو ځای کې مونږ تاسو ته ایرر 12 ایرر ښکاره شوي وه. دغه 12 ایرر وه. دا په څه خاطر ایرر ښکاره شوه؟ ځکه چې کوم په دې پروډکټس کې یو پی سی والا و چې چیرته مثال هغه بارکوډونه لیکلي وه هغه میچ نه کول د یو تعداد پروډکټس. نو هغه پروډکټس زموږ تاسو د دې فلټرایزیشنز نه یعنی نه کولی شو پیدا کړي. وجه چې شي دا ګوره دلته یو دانه پروډکټس دی ګوره $34 خرڅېږي د میاشتې 200 دانې دي. دغه پر دې ما کلیک کړی دی 200 دانې خرڅېږي. دا یې په څه خاطر فلټر کړی نه؟ وجه چې شی ده چې کله په تاسو پر پروډکټ ډیټیلز کلیک کوئ او راځئ قسمت د دې ته دا پروډکټس حقیقت کې د دې یو پی سی ډیټیلز هېڅ نه دی لیکلی ځکه دا پروډکټس د بل پروډکټ سره کنیکټډ دی. متوجه سولئ؟ نو دې وجې نه دا زموږ تاسو نه مس کېږي. نو همدغې وجه ده چې په ټولز کې دې کې یو تعداد لیمیټیشنز شته. خو مونږ تاسو چې کوم مینوالي پروسس مخته ځو ګوره ما ډېر ایزیلی سمپلی زما ځان ته چې کوم وینینګ پروډکټس دي 6 دانې ما ډېر سمپلی ځان ته پیدا کړه. خو که سافټویر بیس کې لاړ شئ دلته تاسو ته بعضې اوقات کې دغه مسله جوړوي. نو په دې رقم مونږ تاسو کولی شو دغه پروډکټس پیدا کړو. نو بیا به انډیویجولي یو دانه پروډکټس راخلو هغه خبره مزید به یې تحلیل کوو د دې ټوله کرایټیریا یې ګورو چې زموږ سره برابر واوسیږي. نو هغه وینینګ پروډکټس دی د هغې نه وروسته به د هغه پروفیټ راګورو. نو دې سره انشاءالله هیله ده چې د نننۍ ورځ چې کوم ټاپک و هیله ده مفید تمام شوي واوسیږي. نو که کوم پوښتنې شی مې وي تاسو کولی شئ چې په کامنټ سیکشنز کې وکړئ. تاسو ټولو ته ښه وخت غواړم. السلام علیکم ورحمت الله.